الله الرحمن الرحیم. له هر څه نه مخکې تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم دغه ویبینار ته. زموږ د نن ورځې د ویبینار موضوع ده په کاناډا کې د مورنیو ژبو ساتنه او وده، او په دې برخه کې زموږ سره نن میلمانه دي محترم رحمت آریا صاحب چې تاریخ پوه دی، امید نوري صاحب مدني فعال دی، او همدغه راز اغلې نفیسه زرمتۍ چې د ښوونیزو چارو کارپوه ده. او دغه ویبینار مونږ د مورنۍ ژبې د نړیوالې ورځې په تړاو برابر کړی. نو هیله من یو چې وتوانیږو د مورنۍ ژبې په اړه باندې، البته ټولې مورنۍ ژبې چې څومره په افغانستان کې دي او دلته افغانان په کاناډا کې ژوند کوي، ځکه ورته د افغانانو مورنۍ ژبې وایو، دغه تړاو باندې به خبرې کوو سره. او دلته چې میلمانه حاضر دي د دوی نه به مونږ د دوی د تجاربو نه، د دوی د علم نه، او د دوی د هغه څه چې دوی په خپله لیدلي دي او تجربه کړي دي له ده نه به استفاده کوو، ځکه چې هر یو د دوی په اوتاوا کې له ډېر وخته اوسیږي او دلته په کاناډا کې د افغانانو سره په اړیکه کې دي، زیاتې تجربې لري او په دغه تړاو دوی ډېر کارونه ترسره کړي دي. نو غواړو چې د دوی نه ډېر څه واورو. نو زه به ستاسې ډېر وخت نه نیسم او مستقیم به ځو خبرو ته. نو په لومړي سر کې به د آریا صاحب نه غوښتنه وکړو چې دوی د مورنۍ ژبې په اړه باندې چې د دې اهمیت څه دی او د دغه ورځ لمانځل په کاناډا کې خصوصا افغانانو ته بیا څه اهمیت لري، او هغه افغانان چې نوي راغلي دي هغوی ته څه اهمیت لري. په دې تړاو به د آریا صاحب نه واورو. نو آریا صاحب مایک ستاسو په خدمت کې دی. مننه ورور. السلام علیکم ټول دوستانو ته. لمه دم چې ټول روغ او جوړ اوسئ. غږ خو مې درځي؟ بله آریا صاحب غږ سم دی او غږ راځي. مننه. له دا پوښتنې څخه ډېره مننه افضلي صاحب. خوشحاله یم چې دلته زموږ عالم دوستان خصوصا شینواري صاحب، ډاکټر صاحب ناست دی، زما ګرانه خور نفیسه جانه ناسته ده، نور دوستان دا ټول تاسو هر یو خپل علما او دوستان یاستئ. د دغو په حضور کې خبرې کول ماته د رقم اضافي ښکاري. او د هغه پوښتنې په ارتباط سره چې زما په ذهن کې دي زه باید تاسو سره شریک کړم. اول دا د خپله مورنۍ ژبه ولې د نړیوالې ژبې د نړیوالې ورځې په توګه سره لمانځل کېږي، د دې شاته د تاریخي پس منظر څه شی دی؟ دغه ځکه ژبه چې ده، ژبه په مجموع کې د هویت ساتلو یوه برخه ده. زموږ د هر ملت د هر قوم چې په هره ژبه خبرې کوي د هغې د هویت یوه اساسي او جوړښتیزه برخه ده. په 1948 کال کې کله چې پاکستان جوړ شو، پاکستان دوه عجیب هیواد جوړ شو، د هندو مسلمان په بنسټ باندې وویشل شو. بنګال او پاکستان د خواته هند په منځ کې پاتې شو. بنګال هم د بخش د پاکستان و. پاکستان یو اشتباه وکړله په 1948 کال کې چې اردو ژبه د رسمي ژبه شي. هغه بنګالیانو دې سره ونه منله. بنګالیانو په دې باندې اعتراض وکړ. د بنګالیانو دغه نوم فکر کوم د بنګال یو استازی و، ډیټا نومېده، په هغه کې راغی په پارلمان د پاکستان کې اعتراض په دې هغه باندې وکړ چې خپل باید بنګالي ژبه موږ خپله لرو، موږ په خپله ژبه خبرې کوو، رسمي ژبه که هر څه کوي. دوی غوښتل چې د پوهنتونونو او مکتبونو ټول په هغه باندې کې په
اردو ژبه باندې کې. هغه اعتراض وسو په 1952 کال کې اعتراضونه شروع شول. د پاکستان هغه ولګاو بندیزي ولګاو چې هغه مکوي اعتراض او مظاهره او د شان مکوي. په د 1952 د فبرवरी په 21مه نیټه چې د نن د فبرवरी 21مه په همدې خاطر باندې لمانځل کېږي. پولیس د پاکستان په بنگال ډاکه کې اور یو وکاو، 15 تنه هغه ځوانان یې ووژل، په سلهاو تنه زخمیان کړل. بعد هغې بنګالیانو دلته یو منار د شهید جوړ کړ، هر ورځ لمانځله، تر څو چې بنگال جدا سو، پاکستان جدا سو. او یو اساسي عامل د جدایي د بنگال له پاکستان هم دغه هغه دا د مورنۍ ژبې مسأله و چې بالاخره بنگال ځان څخه جدا کړ. زه په لنډه وایم چې قصه ډېره اوږده ده. په 1900 دلیل د دې چې کاناډا کې دغه د مورنۍ ژبه کاناډا سره هم یو تړاو لري، هغه دا دی چې 2 تنه بنگالیان په ونکوور کې ول. دغه بنگالیانو په ونکوور میشتو بنگالیانو کوفیانان ته چې هغه وخت کې د ملګرو ملتونو سرمنشي وړاندیز وکاو چې هغه دی دا د فبرवरी 21مه نیټه موږ هر ورځ د بنگالي ژبې چې د مورنۍ ژبه ده په دې حساب موږ لمانځو. دغه ورځ ولې تاسو په یونسکو او ملګرو ملتونو کې د رسمي ژبې په توګه نه قبلوي؟ بیا هماغه چې په 1909 کال کې یونسکو دا خبره ومنله. ورپسې د ملګرو ملتونو جنرال اسامبلې کې دا ومنل شول چې 2000 کال را په دې خوا د مورنۍ ژبه ملایز د نړیوالې هغه د نړیوالې ورځې په توګه لمانځل کېږي چې د دې شاته دا د کاناډا هم په اسرائیل او هغه بیا وروسته هغه په کاناډا کې په پارلمان کې 2014 کې دا پیشنهاد وشو چې دا موږ هم باید دغه ورځ نړیواله ورځ د موږ باید ملي ورځ کو. دا خبر دیبیت پر باندې راغی، خلکو وی نه منله، خصوصا د فرانسوي اړخ هغه کېدل لږ زره هغوی تنګ نظره غوندې ول. بیا بالاخره د غرب د کاناډا او البرتا او منیتوبا او د ځایونو دوی بیا دا ملي ورځ هلته خپله لمانځي. دغه تاریخي پس منظر دی چې دا ژبه له دغه طرفه منځته راغله. بنګالیان په دې وتوانېدل چې هم خپله ژبه وساتله، هم خپل هویت وساتله، هم خپل ملت وساتله. ژبه ما ته په دې خاطر د اهمیت وړ ده، خصوصا د پښتو او دري زموږ دواړه ملي ژبې دي. دغه دواړه ژبې موږ ته په دې خاطر د اهمیت وړ دي چې په همدغه ژبه باندې زموږ هویت، موږ خپله د هویت هنداره ده. دري او پښتو دواړه زموږ د هغه دي ملي ژبې د هویت هنداره دي. د دواړو لپاره کار کول ضرور دی او اړین دی. موږ د پښتو د ژبې لپاره اول خو دا خبره ویل ضرور دي چې که موږ په ډیجیټلایز عصر کې ژوند کوو، په ډیجیټل عصر کې که موږ خپله ژبه او ژبني عناصر یا توکي موږ ډیجیټلایز نه کړل، په دې مطمئن اوسئ چې په 2050 کال کې نه دري موجوده ده نه پښتو موجوده ده. دا نورې ژبې لاړې دي، خلاص هغوی خو بیخي تللي دي. دا داسې نه وارنینګ، دا یو واقعیت دی. تاسو یو د ای آی ټکنالوژي پرمختګ وکړي، ای آی ټکنالوژي سره ټولې ژبې له منځه ځي. یوازې به یو انګلیسي پاتې، یو فرانسوي، دغه روسي دغه ژبې به پاتې. مګر که موږ ډیجیټلایز کړو، هر څومره چې موږ خپله ډیټا په ډیجیټل باندې ولرو، په همغه پیمانه سره موږ له عصر سره همزمانه مخکې ځو. اوس که موږ فزیکي کتابونه په قلم باندې هر څومره چې ولیکو، څوک یې نه لولي. خصوصا د افغانستان د خلکو په مجموع کې لرې له حاضرو دلته د کتاب د لوستلو عادت دلته ممکن نشته ده. موږ اولین کار چې کوو لوستل په خپل ملي ژبه باندې، خصوصا په پښتو په پښتانه د کتاب لوستل باید خپل عادت وګرځوي. تاسو اوس په موټر کې لاړ شئ، بس کې لاړ شئ، هر چېرته چې لاړ شئ، د هر کاناډایي د هر ټپلاس کې یو اخبار سره یو اخبار
اوس موږ څنګه د پښتو د دري ژبې لپاره څنګه کار کولی شو، خصوصا پښتو د دري ژبې لپاره خو ډېر کار شوی دی، اما د پښتو لپاره کار ډېر هغه شوی دی، کم دی. هغه پروژه کې چې ما کار کړی د نور دوستانو سره یوازې تقریبا 350 ژبو لپاره موږ دونه کولی شو چې د پښتو قوامیس جوړ شوي دي. هغه کې په قاموسونه.com کې دا احمد ولي اسکزی ته څو نفر نور دي دوی هغه شوي دي. هر یو تقریبا یو لوی غټ ټیم دی د افغانانو د 250 ژبو لپاره د ډیجیټل کول اسانه کار نه دی. په 2003 کال را په دې خاطر اوس پورې دونه هغه شوي دی. اگر زمونږ دغه نسل چې دغلته موجود دی او اوسنی نسل چې تاسو سره راغلی، تاسو هر یو بچیان لرئ، نوي راغلي یاستئ، دوی ته که د خپله مورنۍ ژبه هم لیکنیزه ژبه او هم د ویلو ژبه ورزده نه کوي، 2 کاله بعد 3 کاله بعد د تاسو ماشومان قطعا په خپل مورنۍ ژبه باندې نه پوهېږي. د دې لپاره مکتبونه خلاصول پکار دي. د مکتبونو ترڅنګ د یوټیوب مثلا دغه پلیټفارمونه فراوانه موجوده دي. مننه اریا صاحب. کېدای شي دغه د حل لارو چارو باندې بیا راشو، تاسو ته بیرته راګرځو. نو که خوښه مې اوس په د اغلې زرمتۍ نه د دوی تجاربو په اړه باندې واورو، تاسو ته بیرته راګرځو د حل لارو چارو باندې. تاسو ډېرې مهمې ټکي هم دلته رایاد کړل. واقعا چې د ډیجیټالایزیشن موضوع مهمه ده او دا چې د ژبې اهمیت باندې تاسو وغږېدئ، دغه واقعا د موږ لپاره د فکر خبرې دي چې باید په دې باندې هر افغان چې دلته اوسېږي باید فکر وکړي، ځکه چې که غواړو چې خپل فرهنګ وساتو نو ژبه د هغه لپاره د محوري رول لري. پرته له ژبې نه فرهنګ ساتل به کېدای شي ډېر تلپاتې نه وي. اغلې زرمتۍ که تاسې مهرباني وکړئ، تاسو په کاناډا کې ډېر وخت نه اوسېږئ او افغانانو ته هم دلته واقعا ډېر خدمتونه کړي دي د ژبې په برخه کې خصوصا. تاسې د یوې ښوونیزې کارپوهې په توګه باندې دغه وضعیت فعلا څنګه ارزوئ؟ موږ فعلا د کومو ستونزو سره مخ یو؟ په کاناډا کې دغه د ژبو تنوع موضوع څنګه ده؟ آیا د دې لپاره څه داسې محدودیتونه شته دي یا داسې زموږ په فکر کې دا ګرځي چې محدودیتونه کېدای شي؟ نو کېدای شي تاسې په دې باندې لږه رڼا واچوئ. افضلي صاحب، بیا هم سلامونه تاسو ته او د برنامې محترم ګډونکو دوستانو ته او قدرمنو میندو، خویندو، مشرانو، ورونو، ځوانانو، کوچنیانو ته چې د نن په وطن کې او که دلته د باندې له موږ سره دي ټول ته وړاندې کوم او خوشحاله یم چې دغه ټول بنسټ په ذریعه له ټول سره په تماس کې یم. اریا صاحب ډېرې ښې اشارې وکړلې. رښتیا هم چې ژبه د هویت نښانه ده. نو تاسې په ژبه نه تنها چې د هویت نښانه ده، ما غوښتل چې د ژبې زده کول پیش له دې چې په دا نورو مشکلاتو ننګونو په ښه والي راسو، زه غواړم چې ولې موږ ژبه زده کړو. مورنۍ ژبه څه په دې خارج مملکتو کې یا په دې حالتو کې چې کتاب هم نشته او ډیجیټل حالتونه هم نشته او مواد نه لرو، په دې مملکت کې سرټیفاید ټیچر نه لرو، ضرورت مواد نه لرو، ولې موږ غواړو چې باید ژبه زده شي. تجربې ماته په 15 کالو کې وښودله په مکاتبو کې چې هغه کوچنیان چې په کوچنیوالي کې د مورنۍ ژبې زده کړه کوي، د دوی فکر و ذهن و ذکاوت یې ډېر فرق کوي تر هغو نورو شاګردانو څخه چې هغوی
په یوه ژبه اما مورنۍ ژبه یې ده او هم په هغه باندې درس وایي. دا بیخي تجربه سوې ده او ثابته سوې ده او دلیلونه یې ویل سوي دي چې په کوم دلیل باندې د مورنۍ ژبې زده کړه له کوچنیتوب څخه شاګردانو ته یا کوچنیانو ته یو هویت ورکوي. دوی په خپل دود و دستور و کلچر په داسې یو بیګانه مملکت کې سره ځي او مطلق بیګانه دي او ځان بیګانه احساسوي. دا دوی ته یو قوت ورکوي، دوی ته یو غرور ورکوي، دوی ته یو خوشحالي ورکوي چې دوی هم له یو شي سره راغلي دي. او که ژبه ونه لري، د ژبې زده کړه ونه لري، دوی د خپل احساس، د خپل غرور، د خپل افتخار، فخر دا تر پښو لاندې کېږي او دا یې ضرر ورته رسوي او دوی احساس د ذلت کوي په یو حساب باندې. دا ثابته سوې ده په زده کړو کې چې دا مورنۍ ژبه یو تهداب د دوی د لوړو زده کړو دپاره ده. د دوی مازغه په کارول کېږي، د دوی یو موضوع د حل دپاره د دوی مازغه فعاله کېږي، د دوی فکر نمو کوي او د لوړې زده کړې په برخه کې له دوی سره کومک کېږي. هغه الفاظ چې دوی په ورځني کلماتو یا په ورځني چارو کې دوی په کور کې استعمالوي یا یې په خپل ماحول کې استعمالوي، نو دا دوی ته قوت ورکوي چې په نورو مضامینو کې هم دوی زیاتره خپل مازغه فعاله کړي، په کار یې واچوي تر څو چې د اکاډمیک سکسس دپاره دوی آماده کېږي، دا مرسته ورسره کوي. بله د خپله کورنۍ کې له مشرانو سره، له همزولو سره، د کورنۍ له غړو سره چې دوی خبرې کوي، ولې بیا محیط ته راوځي، په د کمیونټي یا په دوستانو په کورو کې له مسیرانو سره د دوی الفاظو احساس په روزلو کې کومک کوي، ځکه هلته خو بل حالت دوی ته ورکول کېږي. دوی لا نور ځان پورته احساسوي، د خپل دستور، د خپل کلچر او د دود او دا رواجونه له نورو همزولو سره په مکتب کې د په ښه شکل یا په له دوی سره بیانوي او دا دوی ته یو په اصطلاح وبخي یو لویوالی ورکوي، یو شخصیت ورکوي، د دوی د شخصیت په جوړولو کې دا کار کوي. نو د دې ژبې زده کول ډېر مهمه خبره ده، نه تناسي هویت خبره ده، بلکې د دوی د نشو نما د شخصیت د جوړولو د دوی دپاره یو ډېره بارزشه ده. لمانځل ته یې رالو، لمانځلی د ما دپاره لکه شکر په شیر باندې ده، ځکه وختې چې موږ دغه ورځ لمانځو دا دوی ته موږ وایو چې دوی زموږ په جامعه کې یا په دې جامعه کې یو مهم شخص ده، کوچنی ده ولې مهم شخص ده او دا هم دوی ته قوت ورکوي چې په دې نشو نماو په دې کې کومک ورسره وکړو. اوس رالو د تاسې د بل قسمت د سوال هم وبخه که بېرته راته تکرار کړي، د مشکلاتو سوال هم راچې وکړو او که تاسې د خپلو تجاربو نه لږ موږ ته ووایي چې دغه وضعیت فعلا تاسې څنګه ارزوئ د ژبو د تنوع په برخه کې؟ آیا واقعا دلته داسې ستونزې دي چې هغه موږ د هغه له وجې نه نشو کولی چې د خپلو ژبو لپاره کار وکړو، یا ډېر زیات فرصتونه دي چې کېدای شي زموږ ډېر خلک پرې خبر نه وي او تاسې عملاً په دې برخه کې کار کړی، نو که دغه عملي تجربه هم راسره شریک کړئ؟ مشکلات خو زه نه وینم، مشکلات نشته، بلکې مشکلات مو خپله مشکل یو، مشکل ساز موږ یو، ځکه موږ حرکت نه لرو. یو پښتو کې متل ده وایي که حرکت وکړي برکت به پیدا کېږي. مشکلات زه ډېر زه وینم، ډېر کلونه سو، یو څو کاله، 5 کاله سو چې زه له تقاعد مې وکړو او له معارف چې لرې سومه، په کورنۍ کارو باندې مصروفه سومه، شاوخوا چې وینم واقعا ډېر دردونکي ده چې بعضې مجالسو محفلو کې نشته، خو تاسې خدای راولي اوس لیک پیدا سوي دي، خدای دې وده ورکړي.
اما زه ځوانان وینم چې په خپل هویت باندې شرمېږي، ځانونه نه پیژني، خپل نوم باندې مثلا په یو ځای کې ومه نوم پوښتنه مې ترې وکړه، فکر مې وکړ چې د افغان د مال نوم دې څه شی ده؟ وایي نوم مې جان ده. نو ما چې څېرې ته وکتل، مال ولا ده یا جان محمد ده یا جان ګل ده یا زموږ خپل به یي. پوښتنه مې وکړه چې د کوم ځای وایي؟ I am from Afghanistan. مال زه د افغانستان یم، پوه شوم چې پښتو یم خبرې کولې. نو دا نو ما درد ماته په دې راغی چې دی خپل هویت نه پیژندل، او نو ما فکر وکړو چې دا ځوان هلک ملامت نه ده، ځکه موږ هیڅ شی نه لرو نن ورځ په اوتاوا کې چې دا هلک وکولی شي هلته ولاړ شي، وپیژني، خپل کمیونټي وګوري، خپل خلک وګوري، یا کینی یا یو شی ولري چې دی پرې خوشحاله شي. ولې رالو دې ته چې تاسې وویل چې په دې جامعه کې څه کومکونه سته چې ورته کېږي. زه ته ډېر کومکونه د خلکو د دولت خلکو ته موقع ورکړې ده او کومکونه یې کړي دي. ډېر مملکتونه یا ژبې دي چې خلکو په خپلو ژبو ساتلو کې زه ته ډېر کار کړی ده. که تاسې سټرډي سکولو ته ولاړ شئ، چینایي چې نیولې تر سومالیایي پورې، تر سپانش، تر هره ژبه د افریقایي داسې ژبه چې په یو کلي کې 15 شاګرده د هغه ژبې راغلي دلته اوسي، د هغو دپاره هم یو صنف خلاص شوی ده. دلته د هریټیج لنګویج پروګرام په نوم باندې سټرډي کې صنفونه دي. موږ صنفونه درلود، بیشور کې هم درلود، په خپله سن لوران کې هم درلود. اتاوا بورډ اف ایجوکیشن پبلک سکول د موقع مساعده کړې وه. کاتولیک سکول بورډ موقع مساعده کړې وه چې خلک خپل اولادونه د صنفو ته راولي. موږ ما کریکولم د پښتو د دري د ژبې لپاره جوړه کړله چې پښتو او دري د یو مضمون په صفت په های سکول کې وپېژندل شي. او په هغه وخت کې چې موږ درس ورکول، موږ 15 نفره او 10 نفره شاګردان په هر سمستر کې درلود. اکثریت افغانان ځوانان وو او د موږ هدف دا و چې د دوی د کریډټ طبعا دا خو د دوی خپل ژبه ده او په دې کې د دوی لیاقت به زیاتري تر مکتب تر مضامینو، نو دوی کولی شي چې د دې جګې نمرې په واسطه باندې د دوی د مکتب اوریج پورته ولاړ شي او دوی وکولی شي پوهنتون ته داخله واخلي. او دا کار وشو. د موږ ډېر ځوانان په هغه وخت کې پوهنتون ته ولاړو چې خوشبختانه ډېره د خوشحالي ځای وه. نو دا اوس هم شته. متاسفانه که څوک لاړ شي هلته اقدام ورته وکړي، کریکولم پروت ده او دوی کولی شي چې کریډټ کلاس دري یا پښتو هلته تدریس کړي یا ځوانان پرې راټول کړي. نور کمیونټي سنټرونه موږ ته ځای راکوي چې موږ وکولی شو په ویکینډو کې یا آفټر سکول پروګرام کې موږ خپل کوچنیانو ته کلاسونه جوړ کړو. مثلا د تاسې مخکې چې موږ خبرې کولې د آرټو کرافټو داسې نور کلاسونه موږ کولی شو کمیونټي سنټرو کې ځای سټرډي سنډي په ورځ ځای کړو، آفټر سکول پروګرامو کې ورته ځای کړو. نو بل کلچرل اکټیویټیز ان ایونټ دپاره خپله د شاګردانو مکتب پس له دې چې مکتب فارغه کېږي په 3:30 بجو دوی کولی شي موږ کولی شو چې مثلا کلاس هلته ولرو د دغه اکټیویټیو دپاره چې خپلو شاګردانو سره ژبه پریکټیس کړو. موږ کولی شو کمیونټي سپورټ ارګنایزیشنونه موږ پیدا کړو. کلچرل سنټرونه دي چې موږ ته اجازه راکوي هر څوک چې غواړي خپل ژبې ته وده ورکړي، ځای غواړي هغو ته ځای ورکړي. که ووایم چې په جوماتو کې کلیساګانو کې دوی کولی شي په دا لوی جومات کې سکاټ جومات کې تاسې ټول شاهدان یاستئ چې هلته د علوم دیني د قرآن شریف کلاسونه دي، ولې د ژبې کلاسونه هم شته. هغوی عربي ورزده کوي، موږ پښتو، دري او ازبکي او نورې ژبې به ورزده کوو. نو موږ هم جومات لرو
التم کولای شي تاسو صنفونه جوړ کړئ. اډیټوریم د مکتبو کلتوري پروګرامو لپاره وخت ورکوي چې کوچنیان سره مورنۍ ژبې پریکټس شي. نو دا سهولتونه زښته ډیر دي. کار سوی ده متاسفانه چې په اوتاوا کې په هغه وخت کې زه یوازینۍ ښځه ومه چې ما ټیچینګ سرټیفیکیټ درلود. او وخت چې ټیچینګ سرټیفیکیټ ولرې ته کولی شې کریډټ کلاس درس ورکړې. او زه یقین لرم چې اوس په نور هم زموږ ځوانان ټیچینګ سرټیفیکیټ ولري نو دا به څومره ښه وي چې دوی وکولی شي د نورو مضامینو ترڅنګ د یو پښتو په بورډ کې برته راژوندي کړي. سوال مننه هغه زرمتۍ. تاسو ډېرې مهمې خبرې مو کړې. تاسو ته بیرته راګرځو. تاسو ته به لږ ادامه درکړو، کېدای شي چې نوري صاحب نه اوس لږ واورو. بیا ځینې نورې پوښتنې دي چې هغه به مشخص پوښتنې دي تاسو ته به مطرح کوو. جناب نوری صاحب تشکر از اینکه این برنامه تشریف آوردین. از شما میشنویم که نظر شما در مورد از اینکه تنوع زبان‌ها در کانادا فعلا چی وضعیت قرار داره؟ آیا زمینه‌های پیشرفت زبان‌ها اینجا هست یا بعض افراد که فکر میکنن که اینجا پالیسی قسم است که باید البته پالیسی اعلان نشده را میگن که قسم است که باید دیگه زبان‌ها دیگه فرهنگ‌ها اینجا بیاین و همیش به یک شکل ذوب شونده ای جامعه و شکل کانادایی خود بگیرن. حداقل طبعا که باید که ادغام باید قسم شود که فرهنگ‌های دیگه زیاد تبارز نکنن. البته یک تشویش یا یک فکر است پیش بعض افغان‌ها. شما وضعیت را چه قسم ارزیابی میکنین؟ شما اینجا باعث یک فعال مدنی زیاد کار کردین، فعالیت داشتین، نهادها را میشناسین، افراد را میشناسین که در این راستا کار میکنه. اگر تجارب خودم را ما شریک کنین. تشکر جناب افضلی صاحب. من اول سلام و عرض ادب دارم خدمت تمام بزرگواران و گرامیانی که در اینجا حضور دارند و جای داره که قبل از شروع ما قدردانی بکنیم از بنیاد قاتول که در چنین زمان با درک عمیق از ارزش‌های ملی ما شما چنین برنامه را ایجاد کردن تا اینکه در این مورد صحبت بشه و در این مورد ما بتانیم رسم رسوم عنعنات و کلتور و زبان کشور خود ما حفظ بکنیم و او را توسعه بدیم. گرچه من خیلی خود هیچگاه در این سطح ندیدم که بیام در مورد ادب و فرهنگ و زبان صحبت بکنم، ولی به عنوان یک انسان و به عنوان یک افغان که متاسفانه از شرایط فعلی متاثر شدیم و آمدیم در یک جای و مهاجر شدیم، میخوایم یک صحبت کوتاه اول در مورد اهمیت زبان داشته باشم و بعد انشالله میریم سر بحثی که چگونه تنوع زبانی در داخل کانادا هست و به اساس چشم دید من اول میخوایم بگم که اگر تمام ما و شما و تمام افرادی که در روی در دنیا زندگی میکنیم و در این کره خاکی نفس میکشیم، تنها وسیله‌ای که همدیگر را درک میکنیم، تنها وسیله‌ای که همدیگر را میفهمیم و با همدیگر ارتباط برقرار میکنیم همین زبان است و زبان است که تمام تحولات و روند تکامل جوامع، تاریخ، فرهنگ، عنعنات و کلتور از نسل به نسل دیگر انتقال میده. اگر بیایم یک لحظه، گرچه دور از تصوره، اگر یک لحظه ما شما تصور بکنیم که زبان در بین اجتماعات وجود نمی داشت، آیا چی اتفاق می افتاد؟ مطمئنا چرخه تمام بحث‌های فرهنگی، اجتماعی، حتی سیاسی و تاریخی ما شما در تمام جوامع به شکل چی واقع می شد؟ یک می استادی چرخه. بنابراین زبان سرمایه فرهنگی و اجتماعی ملت ها هست و ما
مکلف هستین به اینکه زبانهای ملی خود، زبان فارسی، دری و پشتوی خود ما حفظ بکنیم و او را همیشه در توسعه و رشد از او تلاش بکنیم و از هیچ نوع تلاش دریغ نکنیم. یک مسئولیت است برای هر کدام ما شما. بنان اگر بیاین مشخصا در مورد تنوع زبانی در کانادا صحبت بکنیم و ای که چی چالش های هست و ای که چیز زمان آیا او بحثی که شما مطرح کردین که هر کسی که وارد اینجا میشه و نیازه که با این فرهنگ ذوق بشه، سر از این موضوع من میخوایم یک چیز اول بیان بکنم. در سازمانی که ما کار میکنیم چون سیستم دولت را استفاده میکنیم، وقتی شما وارد سیستم میشیم و قسمت زبان انتخاب میکنیم، پشتو و دری گزینه‌ای بر افغانستان است. یعنی در سیستم دولت کانادا زبان دری و پشتو مشخصا ذکر شده و به عنوان یک زبان رسمی یک کشور رسمی شناخته میشه. و در کنار از او وقتی یکی از پالیسی های دولت کانادا هست، چون ما یکی از اجرا کننده های برنامه های دولتی کانادا هستیم، از پالیسی های دولت کانادا ای است که هر فردی که به منظور خدمات اجتماعی بر ما مراجعه میکنه، ما مکلف هستیم که او را با زبان اولی از او خدمات بر از او ارائه بکنیم. بنابراین دلیل تنوع زبانی در سازمان های غیر دولتی یا انجوهایی که همکاری با مهاجرین میکنه، یکی از دلایل عمده تنوع زبانی در اینا همی هست، به خاطر از اینکه این یک مکلفیت است برای تک تک مسئولین او سازمان ها که هر فرد با هر زبانی که وارد میشه در مرکز باید با زبان اولی با او صحبت بشه تا مشکلات از او شنیده بشه و مشکلات از او در صورتی که اگر با انگلیسی دسترسی ندارن با زبان اولی از صحبت بشه. حتی ما چیای را داریم، ما شخصا مواردی را دیدم که زبانهایی که در بعض مراکز متاسفانه کمتر وجود داره، مثلا از کشورهای بسیار افریقای مرکزی هستند، وقتی کلاینت یا فرد مراجعه میکنه به مراکز و مسئولیت مراکزی است که بر از او ترجمان رایگان ارائه بکنه تا اینکه او بتونه با مشکلات خود و موضوعات همه بررسی بکنن و بتونن رسیدگی به مشکلات از بکنن. ما قبل از اینکه بیشتر سر چالش‌های فعلی تمرکز بکنیم، برای اینکه من فکر میکنم مسئولیت تک تک من و شما به عنوان یک نسل، به عنوان پدر، به عنوان مادر، به عنوان والدین، مسئولیت تک تک ما و شما هست که ما بتونین زبان، کلتور، انحنات و تمام گذشته خود برای نسل بعدی که اولاد ما هست انتقال بدیم و این یک مسئولیت به حساب مسئولیت اساسی به حساب می آید. بنابراین من روزانه متاسفانه با تعداد زیادی از هموطنان ما که در مرکز میآیند و با هم دیگر میبینیم، صحبت میکنیم، یکی از اساسی ترین دغدغه‌های نایی است که طفل ما متاسفانه داره در این جامعه ذوب میشه و جذب این جامعه میشه و تمام، اگر ما زبان مادری ما پشتو است ولی در خانه طفل ما با همدیگر انگلیسی صحبت میکنن و اگر زبان ما دری یا فارسی است طفل ما به زبان دری صحبت میکنه. من میخوایم این رو بگم که گناه هیچ کس نمیتونیم خیلی گناه به گردن یکی دیگه بندازیم، به دلیل از اینکه طفل ما در حالتی قرار داره که در بهترین حالت یادگیری است. حالا 8 ساعت کمتر یا بیشتر در یک مکان جدید وارد میشه که با تمام فرهنگ متفاوت، زبان متفاوت، افراد متفاوت، با فکر متفاوت اونجا رشد میکنه و از جانب دیگه پدر و مادر متاسفانه مهاجرت‌های اخیر منجر به این شد که وقتی، چون من خودم هم از مهاجرین اخیر هستم در کانادا، تازه به کانادا آمدم و
مهاجرت‌های اخیر باعث به این شد که ما همه چیز دار و ندار خود، متاسفانه به اساس تحولاتی که اتفاق افتاد، دار و ندار خود از دست بدیم، زندگی‌های خود ما از دست بدیم و مهاجر شدیم در یک سرزمینی که با یک فرهنگ و با یک دغدغه‌های دیگه‌ای که ما اصلا تا حالا تجربه از اون نکرده بودیم مواجه شدیم و با دست خالی شروع به زندگی کردیم. بنابراین پدر مادر نمیتونیم از خیلی اونا را مقصر به این بدانیم که تمام تلاش نایی است. من روزانه میبینم چقدر افغان‌های ما پیش ما میآیند، تمام تلاش نایی است که یک لقمه نان حلال، نفقه حلال بر فامیل خود شب و روز تلاش میکنند، چون متاسفانه مصارف اینجا به مراتب بیشتر از معاش یا دستمزدی که یک فرد دریافت میکنه بیشتر از دو است. و وقت اگر مقایسه بکنیم نسبت به زمانی که ما شما در افغانستان بودیم با اطفال خود وقت میگذاشتیم، فعلا در کانادا قدر وقت گذراند نمیتونیم با طفل خود بگذرانیم. ولی با آن هم ما میخوایم بگم که نمیتونیم از زیر بار مسئولیت فرار بکنیم. وظیفه اساسی ما و شما هست که برای حفظ از این حداقل اگر زمان محدود است بیایم برنامه ریزی بکنیم، بیایم راهکارهای را برای اطفال خود ایجاد بکنیم تا ای که اونا بتونن از برنامه‌های اگر کوتاه مدت هم حتی باشه به یک اندازه‌ای بتونیم اونا را با فرهنگی که در افغانستان داشتیم که خوشبختانه من شخصا افتخار میکنم با فرهنگ افغانستان. ما فرهنگ بسیار غنی داریم و تمام ملت ما که در هر گوشه گوشی از کشور زندگی میکنند با رسم رسوم انحنات کلتور فرهنگ بسیار بزرگ و غنی دارند که یا تو ما قابل مقایسه با هیچ جایی نمیدانیم. نیاز است که ما ایران انتقال بدیم برای افراد. به هر حال وظیفه ما و شما هست و متاسفانه چالش ها اینجا هست. خب مطمئنا قسمی که شما صحبت کردین روی راهکارها بعداً مطمئنا سوال خواهد داشتیم، سوال میکنین. من پیش نمیرم از بیشتر. بسیار تشکر آقای نوری. شما موضوع بسیار مهم را اشاره کردین، ای که ما در یک حالت بسیار دلخواه قرار نداریم و نمیشه که مردم خود را فقط با ملامت کردن و ای که کمکاری کردن یا توجه نکردن به این متهم کنیم. نو اریاس به تاسو را ګرځم، تاسو دلته ډیر اوسېدلی. موږ یو ډیر ښه مثال دلته لرو. نوري صاحب هغه کسان نه دی چې اوس راغلي او ډیر عملي ستونزې دلته په ګوته کړې. تاسو څه فکر کوئ چې آیا واقعا موږ هیڅ هم نشو کولی د خپلو ژبو دپاره، یا داسې راګیر یو چې یعنې بله چاره نشته، موږ مجبور یو چې اوس دلته دغه ژوند یو څه برابر کړو ځان ته، یا دا ده چې دلته یو څه کیدای شي؟ دا پوښتنه به بیا وروسته د اغلې ظلمتۍ نه وکړم. خو تاسې که دغه تجربه راته ووایئ چې یعنې دلته تاسې افغانان لیدلي دي، ما هم ځینې افغانان لیدلي. ما باور وکړه یو افغان ولید، یو ځوان و. ما ورته ویلم هلې ته څه وخت راغلی؟ ما داسې فکر وکړ چې دا یې اوس راغلی. ډېره ښه فارسي یې ویله، کورنۍ ته لاړو، کور کې هغه د دوی هغه هر څه چې وکتل، هغه کس راته ویله وایي زه وایي 15 کلن کې 6 کلن وایي کاناډا ته راغلم. اوس تقریبا کېدای شي د 15 کالو به و. نو د هغه دود دستور، هغه ادب چې ما د هغه وکته، د هغه اخلاق مې چې وکته، یعنې سړی ګوري دلته بیا ځینې داسې مثالونه هم شته لکه چې اغلې ظلمتۍ مخکې اشاره ورته وکړه چې نوم مثال بدل کړي که نه. هغه د هر چا خپله ازادي ده، موږ د چا د ازادیو کې مداخله نه کوو چې ورته ووایه داسې مه کوه یا داسې وکړه یا دا غلط ده یا دا صحیح ده. اما دا چې زموږ فرهنګ ورو ورو هغه کېږي، ژبه هم له لاسه ځي، نومونه هم له لاسه ځي، دود دستور هم له لاسه ځي. دغسې یو وضعیت کې چې فعلا موږ یو، ولې داسې کېږي چې یو داسې مثال لرو چې هلته خلک، یو کس دی چې کاملا خپل فرهنګ یې ساتلی، خپله ژبه یې ساتلې ده، بل کس ګورو چې هغه مثلا کاملا دا یې لاسه ورکړی، یا داسې وضعیت کې ده چې هغه ډېر د یو دلخواه وضعیت کې نه ده. نو تاسې دا ستونزه چیرته ګورئ؟ اول زما خور نفیسه جانه دلته ناسته ده، د 15 کلن هلک مثال چې تا ورکړه، زما دا خبرو کې همیشه دا دوستانو سره زه یادوم، دا نفیسه خور ما فکر کوم یو دفعه داسې حضوري لیدلې ده، یو ځل لیدلې مې نه ده ډېره، مګر غیابتا
دا د دغه نسل معنوي مور ده. په دې خاطر چې دا و چې دغه نسل دی راټول کړ، دلته چې موجود و مکتب کې راټول کړ، کریډیټونه ورته ورکړل، ژبه او پښتو دري ورته درس ورکړ. دا د دغو خلکو دغه همت دې ښځې که موږ نفیسې غوندې یوه بله درلودله موږ به بچیان وو. منظور د خبرې دا ده دلته پوتنسیال موجود دی. د پوتنسیال هر چا موږ او تاسې هر یو د کوچنیانو نیولې تر غټانو پورې ټول پوتنسیال دی. د دغه پوتنسیال ته هغه یوازې یو کوچنی حرکت ورته پکار ده، یو په کار اچولي پکار دي. مشکلات پراته دي موږ مخ سره، مګر په مشکل داسې مشکلات نه دي چې موږ ورباندې هغه نسو غالبا نسو. وسایل شته دي، امکانات هر شی د موږ په لاس کې شته دي. اوس زه به مثال درکړم. نوري صاحب دا خبره وکړله، موږ تاسو د پښتو یا دري په ژبه باندې فارسي ستاسو موږ تاسو د دري ژبه ډیر اسانه دي، نظر تنبل سوي دي په فارسي ایرانی باندې. زه دا قسم خورم نوري صاحب اما متون 20 سال پیش فارسی را که ما بخوانم من درست میفهمم، مگر متون حال را که ما بخوانم من قطعا نمیفهمم. من با یک زبان کاملا بیگانه روبرو هستم. زبان دری همونطور با شما که فرمودین، زبان دری و زبان پشتو هر دویش در رسمیت کانادا به رسمیت شناخته شده، مگر دغه سرویسونه چې ورکوي د مختلف ویلفیر سرویس ده، د ډرایوینګ لایسنس لپاره چې موږ دغه لرو، څوک هغه لري پښتو پروګرام لري، پښتو ویب سایټ لري، ډرایوینګ یا نور سرویس د امیګریشن پروګرامونو لپاره موږ دغه لرو، ویب سایټونه لرو چې جوړ کړي دي. مثلا یو نفر د وکیل د جوړ کړي راسته د معلومات د امیګریشن دی د سوشل اسیمیلیشن د پروګرامونو لپاره د کاناډا د فرهنګ لپاره د افغاني فرهنګ لپاره دلته د ویب سایټونو ستر دي کنه ستر دي. پوتنسیال که موږ په کار واچو دا د غستونځي ورو ټول لمنځه ځي. د خن اریاس زه غواړم چې تاسو ته وبخښئ چې دا خبره مقطع کوم، اما زه تاسو خو پوتنشل باندې خبرې وکړې، زه غواړم چې زیاتره په دې ننګونو په ستونزو باندې هم خبرې وکړو. زه خپل مثال تاسو ته درکړم. د کور زما یو وړوکی زوی د 3 کالو نه دی تر اوسه پورې، هغه اوس داسې انګلیسي وایي چې باور وکړئ چې زه ورته حیران یم کله کله چې دی څنګه داسې انګلیسي وایي چې روانه انګلیسي. ځینې کسان چې دلته راغلي دي نوی مثال 2 کاله کورسو ته ځي د انګلیسي وایي، هغومره انګلیسي به یې نه زده لکه د ما د 3 کالن زوی چې څومره انګلیسي زده. او ما چې وکتل چې دا ولې دغه کارتونونه ګوري، دا نور شیان ګوري، یعنې داسې د انفارمیشن یو اوس خو دور ده، د اطلاعاتو دور ده چې مونږ ډیر شیان زمونږ په کنټرول کې هم نه دي. مونږ اکثره غواړو چې فارسي او پښتو سره خبرې وکړو، او فارسي پښتو باندې پیږي، یعنې فارسي خو روانه فارسي وایي ځکه چې مور فارسي وایي، او پښتو هم پیږي چې څه ورته وایم پښتو باندې سر خلاصيږي. غواړم چې پښتو لږ زیات سره وایم ځکه چې فارسي اسانه ده لکه تاسو څنګه ویله، دري نو پښتو لږ مشکله ده، هغه لږ وخت اخلي چې خو لیکن اوس دري پښتو نه په انګلیسي باندې هغه ډیر خبرې کوي او ډیر پیږي. سره د دې چې زمونږ د ټولو کوشش دا ده چې اته هغه ته پری سکول ته ونه لګو، کور کې وساتو، مور مثلا زیات وخت ورسره په کور کې دغه ستونزې موږ څنګه حلوای شو؟ زما یو ملګری و استرالیا ته تللی و، شپږ میاشتې بعد ما له پېښور ورته زنګ ووهه، ما له معاینه څنګه ټلیفون زوی پورته کړ، زوی پورته کړ، دوی شپږ میاشتې تېرې شوې وې استرالیا ته. نو پلار ته نارې وایي ډاډي someone is on the phone. نه مې له همایون څخه چې د ابای ورته ویلې هلته ډاډي سو، په شپږو میاشتو کې هغه ډاډي سو. هلته پاکستان کې زه ما همایون ته ورته هغه اسلام آباد کې وم، همایون ته مې ورته ویلې مله همایون ته اوس ډاډي سولې، له همایون څخه له ابا څخه اوس ډاډي سولې. سبا ورځ که ته د دغه ماشوم ژبه کنټرول نشې کړلی، سبا ورځ یې په هم نشې کنټرولولی دسکه لاړه. ځکه دغه ټولنه داسې ده لکه بحر غوندې، دلته مطلق ډېر زر هضمېږي دا خلک. او ژبه چې ده، ژبه زموږ او تاسې د هویت هنداره ده، هم هنداره ده او هم وسیله ده د ارتباط هم له خپل نورو خلکو سره. دغه ژبه چې اوس هغه کوي د نفیسي خور مکتبونه شته دي، د یو امید افغان په نامه باندې یو مکتب و،
دا مکتبونه دغه مکتبونه ولې نه فعال کوي؟ و هیڅ بنیاد تیار موجود د ضرورت نشته چې موږ مکتب جوړ کړو. اریان صاحب که مخکې موږ تاسو په دې باندې غږیدلې مو تاسو د میډیا نقش دلته څنګه ارزوي؟ ځکه د زما ستونزه چې دا زیاتره د میډیا او د انفارمیشن ستونزه ده. زه اوس دا خبره کوم. ګورئ اوس عصر د ډیجیټل ده. دغه کارتون چې تا یاد کړ کنه، کله تا ماشوم پښتو ژبه باندې کارتونونه ډیر ولري، هغه بیا ډیر کم انګلیسي ته اوس ګوره ماشوم دی 2 ساعته هغه کې تیروي، ښوونځي کې تیروي، له 8 بجو تر راځي تر 4 بجو پورې تقریبا 8 ساعته 9 ساعته د په هغه کې مکتب کې تیروي او ټول په بل ژبه باندې خبرې نه کوي. کور ته چې راځي ټلویزیون ګوري او یا کارتون ګوري او یا لکه خپل کورنۍ کار کوي. څومره فرصت لري چې تور سره خبرې وکړي؟ حتما وخت نه لري. د دې لپاره موږ وخت جلا کولو ته ضرورت لرو. یا شنبه یا یک شنبه دا یو ورځ او ته اختصاص ورکړي چې دوی یا د میډیا لاري او یا د مکتب لاري دا به زده کړي. زه وایم لاسته د درځي بهترین کارتونونه موجود دي. دا کارتونونه ټول پبلک پراپرټي دي. دا واخلي ترجمه کې پښتو په دری باندې ترجمه کړي. ولې ورته نه کېنه؟ د خپل د ماشوم په غږ د ماشوم د خپل ماشومان د شتل تناسي یو 2 او 3 څلور ماشومان لري نور څخه راوړي کینوي دا ټیکست ته ورکی ترجمه کوي ما کارتون د ماشوم په ژبه باندې ترجمه کوي. دا دی یو. بل دا چې نصاب تعلیمي موجود دی. د ډاکټر سیب شینواری ستړي د افغانستان نصاب تعلیمي ستړي نصاب تعلیمي راو غواړي د نفیسي خور سره چې هیڅ نه هم دا اوس یو د بخوانی معلمین د افغانستان د ښوونکي چې دي هیڅ نه یو 50 نفر هم د اوس په هغه کې موجود دي، په اټاوا کې موجود دي. ټیکست تاور کې را دي چې په هغه کې د تاسو یو هغه جوړ کی یو لوی اکاونټ جوړ کی په یوټیوب کې اکاونټ جوړ کی دغه معلمین دي الته په هغه کې درس ورکوي، آنلاین د درس ورکوي. اما هغه سیستم د عمل ته درس ورکوي چې مکتب ته لاسرسي نه لري. دا ماشوم د مکتب ته په یوټیوب کې قرار کې نه زده کوي. هم به موږ تاسو ته خواله داسې چې دغه تدریسي نصاب به موږ ډیجیټلایز شي. کارتون به هم هغه پبلک موږ ضرورت نه لري چې اوس کینو رسامي وکړو ځان ته علاوه پښتو کارتون موجود دی، فقط یو ژبه ته هغه ورکړي ریکارډینګ ورته وکړي. مننه اریا صاحب، ډېر ښه خبرې مو کړې، د حل لارې چارې مو ښودلې. خو دا څوک وکړي دا پوښتنه به هم کوو. کېدای شي د نوري صاحب نه وروسته بیا دا پوښتنه وکړو چې دا څوک وکړي. اوس تاسو خو ویل چې دا وکړو، زه وایم چې راځئ دا وکړو سره مشترک، خو راځئ دا وکړو هم هغه لپاره هم یو بنسټیز د حل لاره پکار ده ورته. ځکه موږ د غاټول فاونډیشن یا د غاټول بنسټ رامنځته کړ تر څو وتوانېږو په یو بنسټیز ډول باندې انسټیټیوشنل کار دی ته وکړو. ځکه انسټیټیوشنل کار چې ونه شي که افرادو نه موږ تمه وکړو کېدای شي یو کس یو انفرادي یو نوښت وکړي. اما دا چې د دې لپاره یو انسټیټیوشنل اپروچ ولرو، د بنسټ له خوا نه دا کار ترسره شي، منظم توګه باندې د پلان له مخې نه منابع ورته را پیدا کړي. زه فکر کوم چې بیا به د نوري صاحب نه په دې اړه باندې پوښتنه وکړي د دې لپاره څومره امکانات دلته شته. هغه زرمتیز تاسو ته بیرته راګرځم چې تاسو مخکې د ښوونځیو په اړه باندې خبرې وکړې. که مونږ دلته وغواړو په اوتاوا کې، اریا صاحب مخکې ویل چې دلته د دې امکانات شته چې مونږ دغه ټولګي ولرو د ژبې. دا اوس زه خپل مثالونه ځکه ورکوم چې زه هم زما کم وخت کې دلته راغلی یم او ورو په نورو شیانو باندې سرم خلاصېږي چې دا قصه چېرته روانه ده او بالاخره څه به کېږي. نو کله زه خو هسې د شپې کار کوم، ویښ یم، د ورځې ویښ پاتې کېږم د دغه تشویشو له وجې نه. نو زما یوه لور ده اوس جاپاني ژبه وایي. ما ورته ویل ولې پښتو دې انتخاب نه کوې، ولې مالدري ژبه وایي چې هغه د نشته هغه پکې آنلاین یې وایي او کریډیټ ورته ورکوي. نو جاپاني ژبه وایي دا د مختلفه ژبه غوښتل مې چې مختلف شی ټرای کړم. ملخص صحیح ده، پښتو دري امکانات نه وو. دلته څنګه تاسو دغه امکانات څنګه ګورئ؟ لکه دا اوس د یوې خوا نه تاسو وایئ چې امکانات شته، بلې خوا نه د دغه امکاناتو نه د استفادې لپاره آیا موږ آماده یو؟ څه باید وکړو لکه چې دغه وضعیت نه موږ ووځو او د دغه امکاناتو نه ښه استفاده وکړو؟ زلی صاحب امکانات سل په سلو کې شته. اریا صاحب
ښه رڼا پې واچوله. هر مکتب چې تاسې هر چیرې چې تاسې وغواړئ په هره ساحه کې یو پښتو یا دري کلاس، ازبکي کلاس خلاص کړئ، دوی حد اقل 15 او حد اکثر چې هر څومره وي شاګرد ته ضرورت لري د 15 شاګردانو په سر باندې دوی یو معلم مقرروي. نو دا د کوچنیانو دپاره او معلم کولی شي معاش ولري. مواد درسي باید آریا صاحب چې اشاره وکړه، شینواری صاحب دوی ټول لاسرسي لري چې مواد له افغانستان راوغواړي. ما په کابل کې کتابونه ولیدل، ښایسته کتابونه وو، ډېر ګټور دي. په دغه خارجي سیستم باندې دوی لیکل سوي دي، یعنې رنګه عکسونه لري، علاقمندي شته، د شاګردانو جلب نظر توجه را جلبوي. کریډټ کلاس لپاره یو مشکل د هغه دا ده چې باید ټیچر سرټیفاید ټیچر وي. زه یقین لرم چې معلمان دلته شاید ځوانانو کې موږ سرټیفاید، متاسفانه زه لیک الوتاوا چې لرې وم، ارتباطات مې کم وو، نجونې والکان په پوهنتون کې وو، زه یقین لرم چې دوی به خپل ټیچینګ سرټیفیکیټ اخیستی او دا دوی کولی شي چې اتاوا پبلک سکول کې په انټرنیشنل لنګویج ډپارټمنټ کې هلته اپلای وکړي او ورته ووایي چې موږ غواړو د کریډټ کلاسونه خلاص کړو. کریکولم موږ لرو، نو کریکولم سره دا ټول شیان لکه نورو مضامین غوندې دوی کولی شي چې وکولی شي درس ورکړي. رالو بل نه تنه د موادو درسي موادو برابرولو کې چې آریا صاحب وویل چې د کوچنیانو دپاره ډیجیټل کارتوني باید ترجمه شي، دوبلې شي. دوی لیدلی دي، ډېر لیدلی دي. انګلیسي لري، موږ فارسي باندې یا مثلا د بلې ژبې په انګلیسي باندې ترجمې دي دلته. موږ ډېر په اساني کولی شو چې له بلې ژبې څخه یې په خپله دري، پښتو یا ازبکي یا بلې ژبې باندې راواړوو. نو دا سهولتونه دلته شته او په ډېر اساني باندې کاتولیک بورډ اف ایجوکیشن ته اپلیکیشن ورکول کیږي. هغوی دا ژبو ته اجازه ورکوي. اتاوا پبلک سکول هم دا لري، اجازه ورکوي. 15 شاګردان دې موږ په کار دي. خبره دلته ده چې موږ وکولی شو د کورنۍ د تاسې مشکلاتو چې یاده کړله، نوري صاحب هم دا خبره وکړله، مشکلات دلته د نویو خلکو دپاره چې راغلي دي، زه فکر کوم لیک به زیات وي، ځکه په هغه وختو کې چې موږ دلته زاړه لا وو، موږ مجبوره وو چې یو نفر 4-5 نور شاګردان هم له کوره واخلي او مکتب ته یې ورسوي او بیرته یې راولي. دغه احساس د همکاري باید زموږ په منځ کې پیدا شي. نو ما ایرانیان لیدل چې دوی له کاناډا څخه ښار ته ډاون ټاون ته به خپل شاګردان راوړل او دوی نوبت کړی وو. له بل کارناټ څخه چې کاناډا طرف ته ده، له هغه جې به دوی یوه هفته به یوه کورنۍ 4-5 شاګرده به یې راوړل، په بله هفته کې به بله کورنۍ 4-5 شاګرد راوړل. نو دا زمینه د دوی هغه ورځ نه خرابېدله. یوه ورځ دوی خپل اولادونه راوړل، بله ورځ یې وخت درلود چې نورو کارو دپاره خپل سټرډې سنډې خو کلاس نشته، مګر سټرډې خپل نورو کارو ته ورسېږي. دوی نوبت کړی وو. موږ دا شیان باید لیک تبلیغ پکې وکړو، دوستانو فامیلو سره خبرې وکړو. دا معنا نه لري چې حتما باید خوارخوانده او بیا درخنده واوسي، مګر خاص د همکاري په حساب باندې نن که زه کولی شم د تاسې اولاد دا هفته بوزم، بل هفته به د تاسې نوبت وي. نو په څرنګه چې آریا صاحب وویل سهولتونه زښته ډېر دي. خبره دلته ده چې دا خبرې باید د نوي خلکو، دا نوي اشخاص چې دلته راغلي دي هغو تر غوږ ورسېږي، رهنمایي ورته وشي. انشاءالله مننه. ټول به خلاص شي. مننه اغل زلمته. واقعا چې باید دغه اول قدم دا دی چې مونږ
دقیق اطلاعات ولرو، معلومات ولرو چې دلته څه روان دي، څه امکانات شته، څوک دي چا سره باید رابطه کیو. د غټول بنسټ هدف هم دغه دی چې مونږ د افغانانو منځ کې دغه نږدېوالی رامنځته کړو. پخواني افغانان چې دلته راغلي دي، اوسني چې راغلي، داسې نور امکانات کوي او داسې نور ادارې چې وي هغه د افغانانو لپاره کار کوي. دې منځ کې داسې یو خصوصا د ژبې په برخه کې او د فرهنګ په برخه کې یو همغږي رامنځته کړو. موږ متاسفانه تر اوسه پورې کوم کمیونټي سنټر هم کوم ځای پورې چې زه خبر نه لرو. ځینې جوماتونه مصلې جوړ شوي دي، اما تر اوسه پورې موږ د افغانانو کوم کمیونټي سنټر نه لرو. نوری صاحب، به شما برمیگردیم. شما چی فکر میکنین که آیا اینجا نهادهایی هست که ما رو در این راستا کمک کنه؟ چون نظریات را که آریا صاحب ارائه کردن و خانم زرمتی ارائه کردن واقعا کارهای بسیار با ارزش و مهم است، ولی اگر ما توقعی ما باشه که یک فرد شروع بکنه، فکر کنم شاید بازم پس به می نقطه برسیم که کارا نشده و باید میشد و چی فرصت‌هایی را از دست دادیم. آیا نهادهایی هست که در این راستا مثلا با نهاد مثلا مثل بنیاد غاټول همکاری داشته باشه و ما را کمک کنه در این راستا تا زبانهای مادری افغانستان را ما هم حفظ بکنیم و هم ترویج بکنیم در بین اطفال خود و بین کسایی که نو میان به حیث مهاجرین و بالاخره بعد از یک چند وقت به مشکلاتی که ما شما اشاره کردیم روبرو میشن تا از اون مشکلات نجات پیدا بکنن. شما میبینن تو فرصت را؟ تشکر جناب افضلی صاحب. من اول به یک موضوع اشاره کنم. بیشتر با آریا صاحب شما صحبت داشتینی که اطفال خیلی سریع زبان انگلیسی را یاد میگیرن و در فامیلا صحبت میکنن، مثل که از طفل خودتان صحبت کردین. من میخوایم یک مشکلی که ما واقعا بین افغانهای ما که جدید میآیند و بررسی کردم و دیدم ای است که همه دغدغه دارن برای ازی که طفل از اینا سریعتر انگلیسی را یاد بگیره، چون میره در محیط مکتب، میره با تعامل با شاگردا درست تعامل با صنفیای خود بکنه، درس یاد بگیره، با استادای خود تعامل بکنه. اما غافل از این هستیم که این طفل بیشتر مدت زمان خود در اون مکتب میگذرانه. اگر ما بخوایم نخوایم امروز نه فردا، فردا نه پس فردا، انگلیسی را و حتی کسایی که در اتاوا هستن فرانسوی را مثل زبان مادری خود یاد میگیرن، ولی زبان پشتو و زبان دری را فراموش کردن. باز وقت میشینیم افسوس میخوریم، میگیم چرا طفل ما زبان را یاد نداره. من دارم دوستای ما هستن همراه ما، وقتی ما در جمع میشینیم واقعا سر روی طفل تاثیر میکنه. طفل 6 سال یا 7 سال در کانادا زندگی کرده، کلا زبان مادری را از پیشی و رفته دیگه یاد نداره. وقتی ما در جمع شیشته هستیم، از رسم و رسوم و عنعنات و قصه و به گفته ما ایراتی ها اختلاط میکنیم، بعد او طفل در یک گوشه تنها به شکل ازی که هیچ شامل از این بحث نیست، با تبلت با آیپد خود شیشته است و داخل از او گیم میزنه و این واقعا از لحاظ روحی هم به سر اطفال مشکل ایجاد میکنه. من یک مثال از طفلکای خود میدم. من 2 تا طفل دارم، یکی 8 ساله و یکی 4 ساله و حدود 1.5 سال است که ما در کانادا هستیم. ما طفلای ما چنان ایراتی صحبت میکنن که هر کس میبینه میگن اینا امروز از ایرات آمدن و هیچ نوع صحبت انگلیسی در داخل خانه اجازه نیست و این چیزی است که من از روز اول سریع تاکید داشتم. هیچ نوع صحبت انگلیسی بین خانه از ما نیست و طفلای ما اگر انگلیسی را دیر یاد میگیرن ولی یاد میگیرن. من از طرف از او کاملا دلجم هستم و هیچ ممانعتی هم برای نیست و اونا چون در اون محیط هستن یاد میگیرن. اما من نمیخوایم که همو زبان مادری و فرهنگ و عنعنات و رسم و رسومی که ما و شما در افغانستان داره، حداقل همین نسل بعد از ما که طفلای ما هست همینا رو بتونیم نگاه بکنیم. حالا بعد از اینا چی میشه دیگه باز اون مسئولیت ما شما نیست، باز مسئولیت از اینا هست. اگر بیاین سر منابع ببینید جناب افضلی صاحب، ما حدود 8 یا 9 ماه هست در همی داخل این جوها هستم و تعداد کثیری از افغان ها مطمئنا دیدن آمدن
میشناسن. یک پالیسی را که ما به عنوان یک انسان و به عنوان یک افغان ما دوست داشتم که را اجرایی بکنیم این است که ما نیاز است که وقت، زمان و تمام معلومات خود، داشته‌های خود بر یکی دیگر انتقال بدیم و بر همدیگر زمان بگذاریم و به همدیگر وقت بگذاریم، با هم صحبت بکنیم. هر دوستی که در حالا یک تعداد ما دوستا هستیم که در بین جو هستیم و برای همه میگیم که شماره ما را شما راحت میتونین با هر افغان ما که وارد خاک کانادا میشه شریک بسازید. هیچ ممانعتی نیست. ما خیلی دوستان ناوقت شب به ما پیام میگذارن، هیچ ممانعتی نیست و این کدام مشکلی به ما ایجاد نمیکنه و این انتخاب شخصی ما است که من دوست دارم به عنوان یک افغان برای برادر خود، برای خواهر خود، آنچه در توان ما هست و آنچه در همین معلومات و راهنمایی که از دست ما میآید انجام بدیم. بنابراین مسئولیت تک تک ما و شما هست و که در این قسمت تلاش بکنیم. و گزینه بعدی، حالا که میبینین مسئولین محترم قاتل آستین بالا زدن و گام بزرگی در قسمت از این که بتونن در یک قسمتی از دنیا، از افغانستان بزرگ ما و شما، از فرهنگ و رسوم و عنعنات ما و شما را نمایندگی بکنن و رسم و رسوم و فرهنگ ما را به نمایش بگذارن. چه خوب است. بیشتر آریا صاحب ذکر کردن نیاز به هیچ جایی نیست، آدرس مشخص است، قاتل. بنابراین چه خوب است که بیاین کنار همدیگر تلاش بکنین. به این فکر نکنین که چه کسای دخیل هستند. ما همه دخیل هستیم. ما همه به عنوان انسان افغان نیاز است که برای همدیگر تلاش بکنیم، برای همدیگر زحمت بکشین، برای همدیگر وقت بگذاریم. و قاتل، ما اگر یاد شما باشه در برنامه افتتاحی یک موضوع در این جوها شریک کردم و حالا دقیقاً مشابه از اون ما با برد مکاتب شریک میکنم بر شما. قاتل یک حیثیت حقوقی داره در داخل کانادا، یک بنیاد است، یک نهاد است. از اینکه یک فرد، ما به عنوان یک فرد برم به دروازه برد مکاتب تک تک بزنم و بگم که من میخوایم در قسمت زبان مادری خود بر ما جای بدین، مکان بدین که ما برای افغانهای خود صنف برگزار بکنم، ولی اگر این آدرس، این تک تک از طرف یک بنیاد گذاشته بشه که خود از او یک حیثیت حقوقی داره، مطمئن باشین که برد مکاتب لبیک میگن، برد مکاتب خیلی استقبال میکنن. حالا اگر شما در برد مکاتب برین، وقت سر زبان ها کلیک بکنین، جناب زرمتی صاحب تجربه خیلی کافی در این قسمت دارن و که همیشه ما میتونین از داشته‌های از اینا استفاده بکنیم. اما ما شما متاسفانه در زبان دری و پشتو اونجا خیلی به ندرت میبینین در مکاتب، اما قسمی که زرمتی صاحب ذکر کردن با زبانهای متفاوت اسکول بورد برنامه‌های برگزار میکنه. ایره یاد داشته باشین که ایره اسکول بورد برگزار نمیکنه، افراد امو جامعه هستند که وادار ساختن اسکول بورد تا اینا بیاین چنین فرصت ایجاد بکنن. تشکر. موریس دیستریکت سکول بورد، آروا کارلتن دیستریکت سکول بورد یک میتونه یکی از نهادهای باشه که ما را در این راستا کمک کنه. دیگه نهادهایی هست که انجوهای هست یا نهادهای دولتی هست که میتونه ما را کمک کنه. ببخشید که بحث باز بکنیم برای دیگه دوستان که تشریف آوردن، از اونام بشنویم دیگه. اگر خلاصه در این مورد من خیلی سریع در این مورد بر شما دوباره میگم. ببینید تنها زبان نیست، فرهنگ ما و شما هم مهم است، عنعنات و کلتور ما و شما هم مهم است. ما و شما فرهنگ بسیار بلند و غنی داریم. بنان اینجوهای چیزی که به ذهن من میگرده بالاتر از 10 یا 15 اینجوی غیر دولتی که به نحو برنامه‌های دولت برای مهاجرین اجرا میکنن در داخل اتاوا وجود داره. من خواهشم از قاتلی است که اونا همیشه سالانه برنامه‌های فرهنگی دارن. هر کشور میبینین نماینده دارن، ولی متاسفانه از افغانستان میبینین یک قسمت کوچکی، به دلیل از اینکه فقط اونم کارمندایی که در همون اینجا هستن میاین یک قسمت کوچک در بخش افغانستان میگیرن. چه خوب است حالا ما بنیاد داریم و برای افغانهای خود بیاین به یک برنامه درست لیست بکنیم تمام اینجوها را
به اساس یک برنامه با مسئولین اینجوها یک نشست برگزار بکنین، با تک تک اینا بشینین، با مسئولین و برنامه‌های خود با اونا شریک بسازین، بگین که ما با چنین ظرفیتی ایجاد شدیم، چنین منابع داریم و میتونیم که از افغانستان بزرگ خود در داخل اتاوا نمایندگی بکنیم و در هر قسمتی که شما احساس میکنین نیاز به ما داریم، شما سر ما صدا بکنین، ما منابع را داریم به اختیار شما بگذاریم. مطمئن باشم که نقش بسیار بزرگی را ایفا خواهد کرد این مرحله. خواهش میکنم. بسیار تشکر. بخیر باشین. ارباب صاحب، تاسو ته کارخانګي دلته پیدا شو نو چې نوري صاحب سره وکړ کوي په دې اړه باندې بیا کې دې شي نورو ملګرو سره د معلومات هم شریکو چې موږ په دې برخه کې څه منظمه برنامه درلودای شو. نو زموږ له خوا به کوښښ دا وی اصل کې د غټول بنسټ جوړېدو دلیل هم دغه و چې موږ دغه ستشه نورې تشه به می دغه تشه موږ ډاکې کو او د دې لپاره د حل لارې چارې وګورو او په یو منظم منسجم پروګرام سره مخکې لاړ شو. ډیره مننه اریا صاحب، تاسو نه، نوري صاحب نه او اغلی زرمتۍ نه. اوس به د پروګرام هغه برخې ته لاړ شو چې د نورو راغلو مېلمنو نه نظریات واورو. خاص توګه باندې شینواري صاحب تاسو ته هم ځینې خبرې راجع وي او زه فکر کوم کډوخیل صاحب تاسو خو ځان غلی نیولی، اما تاسو نام خدای ډېر امکانات لرئ. د وصال تلویزیون د غټول سره پارتنرشپ لري، موږ همکار یو بل سره. د وصال تلویزیون په ډېرو کم امکاناتو باندې توانېدلی چې ډېر ښه کارونه ترسره کړي. زموږ سره په اول پروګرام کې مرسته وکړه. نو شینواري صاحب تاسو که غواړئ خبرې وکړئ، یا کډوخیل صاحب تاسو ته به اول وخت درکو، بیا کېدای شي نورو مېلمنو ته هم چې څنګه لاس پورته کړي بیا به خبرې وکړي. مهرباني شینواري صاحب. خدایم خوشحال لره. ډېر ښې خبرې اریا صاحب او زرمتۍ خور وکړې او د بل ورور نوري صاحب ډېر عملي او خدای دې خیر ورکړي چې خپل عملاً په دې برخه کې کار شروع کړی. او زرمتۍ خور کیسونه خو زه افغانستان کې خبر وم چې دلته ډېر همت کړی او ډېر کار یې کړی. دا دغه دی مورنۍ ژبه افغانستان کې خو موږ دې باره ډېر کار کوو. د ارباب صاحب ما چې څه ویل د جلال آباد نه راته ژبه یو ډېر بنیادي شی دی، خو د خدای د قدرت د نښو څخه دي د انسانانو د ژبو او رنګونو اختلاف، او په دې کې د فرهنګي میراثونه ډېر ساتل کېږي او بشریت شریک عقل یو بل ته انتقالېږي. نو که ټولې مورنۍ ژبې وساتل شي دې کې ګټه ده، تفاهم او پوهاوی رامنځته کوي. او په مورنۍ ژبه زده کړه د بشري حقوقو په ډله کې راځي، یو بشري حق دی لکه صحي خدمات او تعلیمي خدمات. او د ملي هویت مسله هم ډېره دغه چې سړی د خپل اصلي هویت نه د کوم هېواد کې چې زېږېدلی هویت نه د دې د ټولو ریښو قطع کول فکر کوم انسان ته ډېر درانه تمامېږي. نو زه هغه څه چې په افغانستان کې زموږ ستراتیژیګانې وي او باید کار هم کړی وي، خو دا وه چې کور کې ماشوم سره مورنۍ ژبه وویل شي او په ښوونځي کې او پوهنتون کې اداراتو کې عامه چارو کې لکه راشه درشه کې سلام علیک کې په تجارت کې رسنیو کې او لیکنو او کتابونو د ټولو برخه کې ورته کار وشي. او دلته بیا لږ تفاوت کوي. فرق دا دی چې دلته اوس هم انټګریشن ضرور دی چې د ټولنه کې یو فعال سړی شي، که نه د دې ټولنې د قوانینو او نورمونو او ټولنیزو نزاکتونو هم خبر شي او مهارتونه او کسبونه هم زده کړي او قابلیتونه چې بیا دلته یو کامیاب شخصیت وي. په عین حال کې بیا د اوسېدو د زېږېدو او د اصلي منشي د هېواد سره او د کلتور سره هم تعلق ولري. دغه هم یو ضرورت دی. زما یو دوست دی هغه په امریکا کې اوسېږي، هغه ویل چې موږ 80 کاله پوره شو، وایي دا زما نسل هم زده د جرمني، خو دا اوس زما د زامنو نه ده زده. نو نه پوهېږم چې دا به 12م نسل وي څوم نسل وي. ډېر تکړه دي، دا ډېر زیات تکړه توب یې کړی. یو بل اړخ نه ورته وګورو چې بېرته په افغانستان دا انسان خو قرآن شریف کې دي چې د سره دا د منافعو مینه ډېره شدیده ده، وانه لحب الخیر لشدید. نو که دا وطن هم نه وي هلته څه ګټه هم دی زموږ راتلونکو نسلونو ته افغانستان کې متصوره ده، ځکه وطن ډېرې منابع لري، بل هلته زموږ هغه دی شناخت دی، بلدیت هم دی. نو ځینې خلک په دې فکر چې دې وطن کې انټګریټ شي
چې زر د ګټې او د کامیاب ژوند خاوندان شي. فکر کوم افغانستان کې هم دا فرصتونه شته، نو که یو سړی قابلیتونه او کمپیټنسیز یې د غرب ځای انګلیسي او مثلا فرانسوي دا ژبې هم ځای او خپله پښتو او فارسي مو ساتي او په دې قابلیتونو لاړ شي، نو هم به هغه وطن ته ډېر خدمت وکړي، هم به دلته هملته د ژوند یو ښه شرایط برابر شي. نو فکر کوم دغه ویره هم کار نه ده. نو په دې حساب زما په نظر یعنې دا خلاصه چې وکړو باید د انټګریشن او د پریزرویشن د دې منځ کې توازن باید وساتو. لکه ځینې خلک ډېر کوشش وکړي چې نه حتما د خپل کلتور او فرهنګ باندې دا ماشوم ډېر مجبورون به بیا د دې نه پاتې کېږي. ما یو ملل متحد کې چې موږ او تاسې ورته یو کورس ما لوستی و کلچرل انټلیجنس، که چېرې غواړي یو بل ملک کامیاب اوسي بیا دغه ملک کلتور باید ډېر زده کړي. نو چون ما د خارج کوشش نه کوم تصمیم یې نه لرو چې زه انټرنیشنل شم، زه یون کې وم چانس هم لرو، نو ما بیا دې شیانو ته ډېر توجه نه کوله. ولې ځینې ملګرو چې دې توجه کوله بیا ډېر ځله انټرنیشنل پوسټونو کې ډبل معاشونه اخلي اوس. نو موږ اوس دا توازن چون خو راغلي بله چاره نه لرو، بېرته تګ هم اسان نه دی او معلوم هم نه دی چې څه وخت ځو. نو توازن باید وساتو چې دلته انټګریټ شي دا ماشومان، دا د دې ضرورت دی چې مهارتونه ژبه کلتور فرهنګ ټول زده کړي او ښه پرې حاکم وي او فلوینټ وي. په عین حال که افغانستان سره اړیکې وساتي یو خو دغه هویت او اطمینان د سړي لپاره ضرور دی که نه، انسان یو ریښې ته ضرورت لري، یو تکیې ته ضرورت لري، یو اطمینان ته ضرورت لري. نو ستراتیژیګانې زما په نظر دا دي چې اول کور کې ورسره پښتو او فارسي ووایو، ځکه د نوري صاحب چې کومې خبرې وکړې دا ډېرې معقولې وې. دا وایي چې کار څومره موږ کې فشار مړه او بیرون محیط چې دی یو تعریف د مورنۍ ژبې ما لوستی او وایي چې مادر ټنګ از د ډومیننټ لینګویج اف د انوایرمنټ که نه، د ډومیننټ لینګویج اف د لینډ، کومه لینډ کې چې ته اوسېږي کومه سیمه کې چې اوسېږي هلته چې هره ژبه بارزه یا هماغه یې مورنۍ ژبه کېږي. ځکه کور کې ماشوم 4 ساعته دی، بیرون 12 ساعته دی، 7 ساعته خوب دی. همدا علت و چې کابل ته چې د پښتو ژبې راتله ډېر زر دري ژبې کېده، ځکه پخوا محیط ډېر دري ژبې و. په دې اخرو کې د خلقیانو د راتګ نه مجاهدینو ته راتګ نه وروسته ورو ورو 50% شول. نو دې فایده مو کړه، دري ژبه به پښتو زده کوله، پښتو ژبه به دري زده کوله او خپلې ژبې یې ساتلې. دلته د خپلې ژبې ساتل لږ سخت دي، ځکه د مورنۍ ژبه ورته د محیط بارزه او ډومیننټ لینګویج کېږي. نو طریقې ډېر همدا ده چې کور کې ورسره سړی ووایي چې ته بیرون 80% تاثیر د بیرون دی، د 80% کور کې نو ما سره خپله ژبه وایه. او بل دا زده کړې چې نفیسې خو ورویلې او نوري صاحب هم او ریاض صاحب چې دا فرصتونه دي، نو دا موږ او تاسو چې اوس کومې منظمې هڅې شروع کړي دې کې به عملي او اکشن پلان جوړ کړو چې هم مکتبونه د خانې کړو چې زموږ ماشومانو ته په مورنۍ ژبه یو ساعت ورکړي، یا زموږ سره داسې یو کانټراکټ جوړ کړي چې موږ یو څو نفر د رجسټر ټیچر په توګه آماده کړو او بیا دوی آنلاین زده کړې وکړي یا مکتب ته ورشي یو ساعت درس ورکړي. دغه ډېره بهترین لار ده. بل دا زموږ د ملګرو او خپلوانو او دوستانو د شبکې چې موږ جوړې کړي دا خرابې نه کړو، دا تګ راتګ موږ کې ډېره فایده کوي. او شاکر صاحب یو ډېر ښه وویل چې تا چې راتلئ دا ماشومان هم ځان سره ولئ، ځکه چې تاسو خو موږ سره هسې بلد یاستئ چې د هلکانو سره جینکو سره بلد شي، د خویندو سره بلد شي. دغه مهمه ده چې موږ او تاسو دا تګ راتګ وکړو. او بل څلورمه ستراتیژي به دا وي چې افغانستان سره اړیکې وساتو. لکه هلته چې خپلوانو ته ټلیفون کوو خبرې کوو دا ماشومان ورسره مخامخ کړو چې دوی مو سره لږ وغږېږي که نه، او دا ماشوم بیا خپلوانو سره مینه لري. دا چې وایي چې دا د نیا ده، دا د ترور ده، دا د کاکا زوی ده، ډېر سخته مینه او محبت پیدا کېږي. او اوس دا سهولت ډېر اسان شوی، ځکه موږ اوس د انټرنیټ وصل کړي. زه د خپل کلي خلکو سره خبرې هم کوم ګورم که نه، خصوصا مېرمن مې هره ورځ خپلو خویندو سره خبرې کوي، بیا خپل پلار سره بیا ما سره مخامخ کړي. نو دا بهترین یو بدیل یې دغه دی چې څنګه دې لپاره بیا موږ کولی شو وړ راهنمودونه ولیکو. بیا دلته د کاناډا مشت افغانانو ته یې شریکو، بالاخره امریکا مشت اروپایي مشت هم ولیکو چې تاسې دغه ستراتیژیګانې وکاروئ. ډاکټر صاحب د نصاب په اړه باندې دلته خبره وشوه که او څه کوی شو، مثلا هغه نصاب نه څنګه استفاده کوی شو؟ نصاب ته به زه راشم. خو دوه خبرې نور هم دي. بل د آنلاین او انټرنیټ کې ماشومان په پښتو سایټونو او دري سایټونو کې هم لږ وخورته چې انګلیسي خو ډېر ښه دي. او هغه پیشنهادونه چې اریا صاحب وکړه چې د کارتونو دا شیان ورته پښتو او دري په دا به ورته لږ جالب شي که نه. او دا زموږ او ستاسو ټولنیز او کلتوري پروګرامونه هم دلته جوړ کړو. پارکونو ته مثلا ماشومان ووځي یو بل سره لوبې وکړي، او ځینې افغاني لوبې رواج کړو. مثلا دلته ځینې ورزشونه دي افغانستان کې هغه شته، دلته نشته، راوړو دلته. دا ماشومانو ته به ډېر جالب وي. فورچویل هلته ډېر یو ښه پروګرام موږ لرو، افغان چایلډ ریډ، دا د USAID یو پروژه وه، ډېر زیات پیسې هم لرلې او خلک یې ډېر ښه خلک وو. ما سره ډېر نږدې کار کوو. هغوی د اول دویم دریم د ژبو
کتابونه د نړۍ په معیار ولیکل، ډېر ښه جوړ شوي دي. کولی شو هغوی نه راوغواړو، مشکل نشته دی. زه به کمپیوټر کې وګورم، هغه مفردات خو بیا ما سره کنه، او کولی شو هغه کې لږ تغییر راوړو. لکه ماشوم لکه موږ چې ویل چې انټیګریشن او پریزرویشن کې دغه وکړو، توازن وساتو، نو هم د پښتو اداري کې به ورته هم داسې مهارتونه او قابلیتونه زده کوو چې د محیط کې ماشوم ښه انټیګریټ شي. هغه نصاب یې زه پیدا کولی شم، او ډېر ښه نصاب دی او په نړیوالو ماډرن معیارونو جوړ دی. نو زه به خپلې خبرې باندې کوم، نور ورونه هم خویندې ډېره مننه ډاکټر سیف شینواری. ډاکټر سیف شینواری د افغانستان سرپرست وزیر د معارف ډېر وخت او د معارف په برخه کې واقعا ډېر زیات خدمات ترسره کړي. هیله من چې دلته په کاناډا کې د دې د شتون موږ مثبته استفاده وکړو او وتوانېږو چې د افغانانو مورنۍ ژبه لپاره د ساتنې او د ودې لپاره کار ترې واخلو. نو ډېره مننه ډاکټر صاحب تاسو نه. مخکې د نه چې د نورو مېلمنو نه موږ نظریات یا پوښتنې واخلو، زه فکر کوم چې کاړوخیل صاحب هم موږ سره شته دی دلته. کاړوخیل صاحب دانش کاړوخیل د وصال تلویزیون مشر دی او د رسنیو په برخه کې ډېر زیات کارونه یې ترسره کړي او هسې واقعا د ستایلو دي. نو کاړوخیل صاحب تاسو هم غږ اورئ، تاسو ته هم ځینې خبرې راجع وي دلته، خو موږ تاسو نه اوس ژمنه درنه اخلو چې تاسو به هم خپله برخه په دې کې د خپلې برخې کار به کوئ چې د میډیا له لارې نه د ژبو د ساتنې او ودې لپاره کار وکړو. مننه. انشاءالله د ما آواز به اورئ؟ بله، مهرباني. اول خو زه تاسو ته درنو مشرانو ته، نفیسې خور ته، دغه راز آریا صاحب ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. دغه راز دلته چې موږ تاسو نور هم کم دوستان دي، کم موږ تاسو په نننۍ برنامه کې ګډون کوي دي، ټول د ما سلامونه او احترامات ومني او دا د مورنۍ ژبې د ورځې مبارکي ټولو ته وایم. زه هم غواړم درې څلورو موضوعاتو ته ډېره لنډه اشاره وکړم. لومړی خو دا ده چې د خاټول بنسټ نه مننه کوو تر څو نن په دغه برنامه کې د زرمتي خور سره، د آریا صاحب سره، دغه راز د نوري صاحب سره چې دلته دوی کوم خدمات کړي، کومې برنامې لري، له دغو نه خبر کړو. نو د ما اول هغه به همدای غوښتنه به همدای چې راځئ لومړی دغه موجوده فرصتونه چې موږ په اوتاوا کې لرو په ځانګړي ډول په دغو باندې فوکس وکړو چې موږ دلته کوم فرصتونه لرو. دویم کله چې دغه فرصتونه موږ ته معلوم سو، کله چې موږ دغسې درانه کدرونه لرو، بیا زده کوونکي لرو، مینوال لرو او مخکې د امکاناتو خبره وسوه، امکانات دلته وجود لري، نو د موږ هیله به د خاټول د بنسټ نه، د سی اف نه، د نورو بنسټونو نه به دی چې د دغو امکاناتو، د دغو فرصتونو د همغږي کولو لپاره یو بل ته لاس ورکړي، کینی دا واقعا له دې نه یو پروګرام، یو برنامه جوړه کړي. ځکه که چېرته موږ په دري او پښتو دغه ډول برنامې د خپلو ماشومانو لپاره ولرو، د دې یوه ګټه به د ما په خیال دا هم وي چې که غواړئ خپل اولادونه د افغانستان سره په اړیکه کې وساتئ، په تماس کې وساتئ، د هغوی له تاریخ نه، د کلتور نه، د ارزښتونو نه به خبره اوسي، نو که دوی په دغه دري او پښتو باندې مسلط وي، نو د هغې برخې مطالعه به هم په ډېره اسانه کولی سي او اړیکه به یې ورسره ډېره غښتلې او بریالۍ به وي. ځکه که موږ تاسې هلته که د موږ تاسې اسناد دي، که تاریخ ده، که ارزښتونه هم دي، هغه د موږ تاسې ډېر په ملي ژبو باندې دي، نو که موږ دلته خپل اولادونه په خپله ژبه باندې حاکم کو، نو دغه اړیکه یې ټینګېدلی سي. او آخري خبره چې غواړم وکړم هغه دا ده چې دې کې هېڅ شک نشته چې رسنۍ په دغه برخه کې ډېر مسؤلیت لري. وصال له تاسې سره خپله ژمنه یو ځل بیا تازه کوي او موږ دا خپل مسؤلیت ګڼو چې په خپلو ملي ژبو باندې، په پښتو باندې، په دري باندې دغه ډول کارپوهان
چې دغه نن موږ سره په دغه مجلس کې دي دغسې نور پیدا کړو، له دوی سره ځانګړې مرکې وکړو، له دوی سره پروګرامونه جوړ کړو، تر څو دوی هغه لارې چارې د ملتو د خلکو ته ور وښیي، د هغې له لارې موږ تاسې وکولی سو چې خپلې ژبې ته هم خدمت وکړو او د خپلو اولادونو راتلونکي ته هم پاملرنه او توجه وکړو او موږ تاسې هر وخت د تاسې په خدمت کې. ډېره مننه کور رمضان کړخیل صاحب. نو مونږ خو دغه حساب ورکونه په دې مسایلو کې ډېر بوخت وو. تاسو ژمنه وکړه مونږ به حساب در سره کوو انشاءالله. نو داسې رانه خلاصېږي. اوس کوم ژمنه درنه واخیستله، مننه. اوس کېدای شي د مېلمنو نه یې واورو نور ګډونوالو نه چې څوک دلته کومه پوښتنه لري یا کوم نظر لري. نو فلور اوپن دی، مونږ وخت لرو دې لپاره. نو ارباب صاحب ستاسې لاس جګ دی، که نور مېلمانه هم څوک وي که لاسونه جګ کړي بیا به هغه نوبت به هماغسې مراته وو. ارباب صاحب مهرباني. ډېره زیاته مننه افضلي صاحب. زه یو لنډه پوښتنه لرم د اغلي زرمتۍ نه، هغه دا چې دوی مخکې دا د سرټیفیکیشن خبره وکړله. دلته زما د راتګ نه وروسته زه د یو افغان سره مخ شوم چې هغه په افغانستان کې هم په قندهار کې هلته د معرف په برخه کې ډېر زیات کار کړی و، معلم هم پاتې شوی او نصاب کې هم کار کړی و. خو دلته هغه ته ستونزه دا وه، د سرټیفیکیشن کې یو برخه د هغې د اسنادو د تاییدۍ وه چې دلته سفارت مربوط کېږي چې هغې باید د دې هغه اسنادو ته په کتو لازم تاییدي ورته ورکړي، ځکه وطن کې خو اوس هغسې رابطه ممکنه نه ده چې هغې چلنج سره مخ وو. او بل د دې سرټیفیکیشن دپاره دا پروسه ځکه دلته موږ تاسو ګورو چې ډېری افغانان د هغه خپلو مهارتونو سره دلته راغلي دي او ډېری چې دي هغې د سرټیفیکیشن او هغه د اسنادو ارزیابي او دې ته چې ګوري نو بیا مایوسه غوندې شي او نورو کارونو ته مخه کړي، نو هغه پروفیشنل دغه ته پاتې شي. اوس که موږ دلته دغه معلمین په نښه کوو او دا کار به ټول بنسټ انشاءالله راتلونکي کې موږ وکړو چې یو سروې غوندې یو اسسمنټ وکړو، د دوستانو سره په تماس کې شو، دا معلمین پیدا کړو. د دې دا پروسه څنګه ده که داسې لنډ معلومات ورکړي چې دا به یو د پوهاوي دپاره موږ ته هم یو لارښود شي او موږ به بیا دا په خپلو برنامو کې همغه معلمانو ته هم ووایو چې دا اسناد یې څنګه ارزیابي کېږي، مشکل دی، اسانه دی؟ مننه. مننه له سوالم. ارباب صاحب دلته په د خپله مخکې سیویل اتاوا کارټن ډسټرکټ سکول بورډ دوی په انټرنیشنل لانګویج یو پروګرام لري. نو هغه معلمین چې غواړي له اوله تر اتمه صنفه پورې درس ورکړي، د هغو که دوی کوم سرټیفیکیټ لري او خپله ترجمه کولی سي یا یې د خپله دوی ته مؤسسو ته ورکړي. فامیلي ویلکم سنټر ده، د خپله هغوی به معرفي کړي. دا اوس په دا سر کې نسته، مګر خپله په د 440 البرټ سټریټ کې په 3م منزل کې دوی دفترونه یې هغلته دي، په 2م منزل کې هم دي، په 3م منزل کې هم دي. هلته په انټرنیشنل لانګویج مخصوص خپل ډپارټمنټ لري. نو زه به پوښتنه وکړم چې اوس امیر څوک د لومړی کانستانټین ایوانوف، نه پوهېږم چې اوس به څوک یي، دی به یي که به نه یي، رښتیانی تماس مې نه دی نیولی. نو هلته د دې معلمانو دپاره سرټیفیکیټ ته ضرورت نشته. په انټرنیشنل لانګویج کې دوی خپله کلنۍ 1-2 ورځې پروګرامونه ټریننګ لري. نو هغه ټریننګ کې دوی ته سرټیفیکیټونه ورکول کېږي چې د خپله هغه میتود ورزده کوي، مواد جوړول ورزده کوي. رالو د های سکول کریډټ لپاره دا باید د ټیچینګ سرټیفیکیټ، انټریو ټیچینګ سرټیفیکیټ باید ولري. او د ما په وخت کې دوی چون ما انټریو ټیچینګ سرټیفیکیټ درلود اتاوا یو څخه، نو دوی ما ته اجازه راکړې وه چې از ا لیډ ټیچر زه وکولی سم، ځکه موږ هلته 3 صنفونه درلودل او 3 پښتو صنفونه کریډټ لپاره له 9 تر 12 صنف پورې درلود. نو دوی ما ته دوی اجازه راکړې وه
دوی ویل چې مواد به لیډ ټیچر ورته جوړوي او ډیلیوري به یې نور معلمان کوي د ما تر نظر لاندې. نو مواد ما به جوړول، هغه د افغانستان د ظاهر شاه د وخت کتابونه اوس له هغو چې به موږ مواد ټول کړو. یو خدای دې وبخي امجد رضایي په نوم باندې یو ډېره فعاله معلمه وه چې د هغې تر نظر لاندې پوهاند صاحب امین و، پوهاند صاحب ستار پوپل و. نو موږ دا استادان د پوهنتون دلته درلودو او یو بورد مشورتي موږ جوړه کړې وه، متخصصین بورد مشورتي متخصصین هم جوړ کړی و. مواد هم چې جوړول یا به هم د دوی تر نظر لاندې تېرول. نو چې هغه هم څوکه په دوسیه کې جوړ کړل، تیار به هم کېښودل. وروسته د بل کال دپاره د موږ مواد آماده و. نو چې موږ خپل له 9 صنفه تر 12 صنفه پورې شی باید درس ورکو. نو د هغه د چا چې فاکولته ویلي دلته، نو بیا یو د څو میاشتو لپاره کورسونه لري او یا دا داسې 3 میاشتني کورسونه دي او یا دا د شپې لخوا کولی شي چې دوی په اتاوایو کې یا کارټون یونیورسټي کې دوی دا کورسونه الګونکن کالج کې حتی کورسونه ونیسي، دوی ته دا سرټیفیکیشن ورکړي. نو دغه لاره ده. ډیره مننه اغلې زرمتۍ. اوس کېدای شي چې د نوري صاحب نه مو واورو. نوري صاحب بفرمایید. سلام مجدد. ببخشید که ما در این قسمت میخوایم یک معلومات مختصر. سوال ارباب صاحب اگه متوجه شده باشم در قسمت تاییدی اسناد بود و چگونه بتونن شروع بکنن دوستایی که شغل معلمی را در افغانستان داشتن. اول از اینکه برای تاییدی اسناد یک اینجوری است به نام ویس World Service Education، یک اینجوری هست که خوشبختانه برای افغان ها یک برنامه داره به نام ویس گیتوی که او برنامه سرتیفیکت های افغان ها را که در پانتون های خاصه، من اسم پانتون ها را دارم، در امو کاتگوری پانتون ها باشن، بعد اونا را ارزیابی میکنه و امو معادل سازی میکنه بر اساس اسنادی که در سند نسبت به کانادا. دو نوع ارزیابی دارن، یکی ارزیابی به خاطر کار است، یکی ارزیابی به خاطر ادامه تحصیل است و این برنامه رایگان است و دوستان میتونن از این طریق اسناد خود ارزیابی بکنن و او را معادل سازی بکنن به اسناد کانادا. تشکر. بسیار تشکر نوری صاحب. آره هم اوس هم امین شاکر صاحب لاس پورته کړی. شاکر صاحب مهرباني. اغلو مشرانو کشرانو اغلی زرمتۍ خور او ټولو دوستانو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. زما غږ اورئ؟ بله غږ مو راځي. مهرباني شاکر صاحب. بخښنه غواړم زه په سفر کې مو ودرېدم سړک په غاړه. فقط غوښتل مې یو انسټیټیوشن چې موږ او تاسې په کور کې لرو هغې ته اشاره او ستاسو پام راواړوم. پخوا په وطن کې په هېواد دننه موږ حجرې لرلې، موږ دیرې لرلې، اوس بیا مو بیټکونه لرل. دلته ځمکتلې لرو. ځمکتلونو کې موږ کولی شو چې د خپلو کورنیو کله هم چې د لنډې خپل مجلس ته راځو، په دې مجلس کې چې څومره په دې ننني ناسته کې چې څومره دوستانو ګډون کړی دی، آیا تاسو کومه ورځ داسې کړي دي چې دوستان راغونډ شوي یاست خپل بچیان تر څنګ کېنولي وي کشرخېل او له تاسو یې خبرې زده کړي وي؟ هېڅ کله نه. دې ته د هېچ چا پام هم نه دی، هېڅ څوک هم نه غواړي، هېڅ څوک هم نه کوي. ځکه موږ ډېر معقول یو، ډېرې معقولې خبرې کوو. زموږ بچي باید په هماغه لیول کې پاتې شي. موږ خپله له خپله ځانه خپلو اولادونو ته د درس د ژبې مخه نه ده خلاصه کړې. موږ ترې جرأت اخیستی دی، موږ ترې ژبه اخیستې ده، موږ ترې هر څه اخیستي دي او دا ټوله ګناه زموږه ده. موږ یې خپلو مجالسو کې خپل اولادونه نه کېنوو، په هېڅ وجه یې نه کېنوو. یا دا دی چې موږ پرې شرمېږو، یا دا دی چې د هغوی خپله ژبې نه اوښتي دي په مختلفو انواعو باندې. راځئ چې دلته سره یوه وعده وکړو چې سر له ننه له همدې شېبې نه وروسته چې هر مجلس کېږي خپل یو کشر بچی یو په نوبت باندې
که زما لس دي د لسو نه یو به زه راولمه، که د ستاسو دوه دي او څلور دي مهرباني وکړئ یو راولئ د خپلو مجالسو ته باور وکړئ بهترینه ژبه یادېږي، هېڅ امکان نه لري چې د خپله ژبه هېره کړي. تا ته متوجه کېږي دا موبایل نه به مې یو څه وخت لپاره لرې شي، ځکه دلته آیپیډ او د دې شیانو سره لوبې ډېرې زیاتې دي. تاسو ورته مخکې اشاره وکړله دوستانو چې دغې ترې ډېر زیات وخت اخیستی دی، نو ښه به دا وي چې په مجالسو کې سره شریک کړو دوستان. مننه، قدرمن شي. مننه شاکر صاحب، واقعا دا خبره ډیره مهمه ده چې موږ خپل اولادو ته وخت ورکړو او هغه فعالیتونه چې د ورځې په جریان کې په مخ بیایو په هغه کې داسې لارې چارې وګورو چې هغوی هم پکې شامل وي او خپلو خلکو سره ناسته پاسته خپل امکاناتو نه استفاده وکړو. مننه شاکر صاحب. کور رمضان دلته یو بل ورور هم لاس پورته کړی، صرف سید لیکلي، نور نوم یې مکمل نشته. السلام علیکم، زه یم سعید. د شاکر صاحب په خبرو تایید سره پوره نوم هم ووایئ وبخئ. زه سعید احمدي په خوشحال مشهور یم. خوشحال صاحب مهرباني. تشکر. شاکر صاحب ویل چې ماشومان به چې موږ خپل مجلسو ته ویسو هغه ته ویسو، خو زه یو وړاندیز لرم که ماشوم خپل مجلسو ته ویسو، موږ مجلسونه خو معلوم دي، یا به سیاستي یا به طالبي یا به یو یا به یو، دغه هغه بور کیږي. ولې موږ خپل ماشومان ته داسې یو پروګرامونه جوړ نه کړو چې ماشومان پکې انجوای وکړي او هم ژبه زده کړي. دا مې وړاندیز و. تشکر. مننه کور رمضان. دا موضوع واقعا مهمه ده چې باید موږ د خپلې خوښې پروګرامونه په هغوی تحمیل نه کړو، بلکې د هغوی د خوښې شیان هم وګورو چې څنګه یو شی هغوی ته جالبه کړو. نو دغه ناستو کې هم کېدای شي دوی دپاره داسې ارینجمنټ ولرو، داسې ترتیبات ورته ونیسو چې د دوی ساعت هم پکې تېر شي. اتاوا کې یخني ډېره ده دلته، هوا یخه یې اکثره، نو ځکه په دې کورو کې دومره هر کور کې دومره امکانات به نه وي، خو ما چې وړی شي په سردي کې وړي کې، نو زمونږ پلان دا دی چې د غټول بنسټ له خوا نه به ځینې پروګرامونه به جوړو له خیره، او دغسې نور پروګرامونه به خوا هم، خو موږ به یې لږ زیاتوو. ماشومانو دپاره به خاص ترتیبات به وي له خیره سره، او دا زمینه به برابرو. دې ته به کار کوو چې هغوی ته هم باید جالبه شي. مخکې چې د کارتون خبره وکړه یا دغسې نور داسې پروګرامونه دي، باور وکړئ زما دغه وړکی زوی چې کوم کارتون ګوري، کله کله زه ورسره کښېنم، زه ورسره ګورم چې دا څه شی ګوري، باید زه هم ورسره کښېنم ورسره وګورم هغه چې محتوا باندې پوه شم. نو هغه دومره جالب اکټونه کوي، یعنې دومره په جالب طریقې سره د کلماتو تلفظ ورته ښیي او دغه مختلف شیان ډېر په جالب طریقې سره. ماشوم هېڅ فکر نه کوي چې هلته دی معلم ته ناست دی او زده کړه کوي. هغسې نه ده لکه مونږ غوندې چې قرآن شریف یې راباندې زده کوه، لښته به د ملا صاحب خوا کې لښته ایښې وه او مونږ به د 90% توجه به هم لښتې ته و چې داسې اوس غلطي ونه کړو چې لښته ونه خورو. 90% پاتې توجه هم هغه هم که چې هم پکې زده کړي مې پکې که نه هغه هم دغسې یو حال سره مخ کړو. نو باید چې ماشوم ته واقعا دا باید د ماشوم خوښه، د ماشوم د یو شی جالبېدل، دا باید موږ بدیل باید ورته وګورو. مننه کور رمضان. احمدي صاحب، نور ملګري، نور ګډونوال که څه نظر لري، موږ یو 10 دقیقې نور هم وخت لرو، دغه نظریات به واورو او بیا کېدای شي پروګرام ختم کو. تاسو ټول نه مننه چې دومره په حوصله‌مندۍ او په علاقه‌مندۍ باندې دغه پروګرام تر اوسه پورې تعقیب کړ. نو که چېرته نور نظریات نه وي، زه به د ډاکټر صاحب احمدي نه چې زمونږ چیر ده د غټول فاونډیشن، د هغوی نه به هیله وکړم چې د پای خبرې وکړي، او زه په خپل وار سره غواړم چې د ټولو مېلمنو نه په خاص توګه د آریا صاحب نه، غلي زلمتۍ نه او نوري صاحب نه مننه وکړم چې په د نن ورځې په ویبینار کې موږ سره ګډون وکړ.
د نن ورځې ویبینار د مورنۍ ژبې د نړیوالې ورځې په تړاو باندې د غاټول فاونډیشن لخوا نه ترتیب شوی و چې تاسو پرې ګډون وکړ. نو ډاکټر صاحب احمدي تاسو که د پای خبرې وکړئ بیا به پروګرام وتړو. مهرباني سي. بیا هم تاسو نه مننه کوم افضلي صاحب، مننه د نفیسې خور نه چې وخت یې ورکړ او دا چې هر چېرې لاړ شي موږ نه چېرې پټېدی شي. په هر صورت نوري صاحب شما هم زیات تشکر، معلومات بسیار مفید. آریا صاحب تاسو خو موږ چې په دغه مسایلو کې مشکلات پیدا کړو نو آریا صاحب پیدا کړي. نو خدای تاسو موږ ته ژوندی لري او همیشه آباد اوسئ. په هر صورت سره ارباب صاحب هم مننه. البته دا وایم چې لومړی پروګرام مو او بس نام خدای ډېر ښه و د غاټول فاونډیشن لخوا نه. زه فکر کوم افضلي صاحب او ارباب صاحب د کې زیات زحمت ویسته او احمدزی صاحب هم او معلومات خو ډېر ګټور معلومات و. فکر کوم څه چې ګډون کوونکي وو هغه ډېر شیان یې زده کړل او دې برخه کې کېدی شي موږ دې شیانو ته اوس د عمل جامه ورکړو. شینواري صاحب نه مننه. زموږ شکر ده چې داسې قدر لرو دلته ځان سره. او کاړوخیل صاحب خو هم ډېرې ښې خبرې وکړه. وصال تلویزیون خو زموږ پارتنر ده په دې برخه کې په اوتاوا کې. نور لکه چې نفسي خور خبرې وکول، نفسي خور د همدغه ستاسو کوم څه چې شروع کړی ده دې ته به موږ ادامه ورکړو. موږ به دا نه پرېږدو. نو کوشش به وکړو چې نوي نسلونه او نوي ځوانان او نوي راتلونکي نوي کدرونه چې دی په دې کې شامل کړو. زما یادېږي زه چې اول لومړی کاناډا ته راغلم فکر کوم 25 کاله مخکې و. تاسو د ESL استاد وئ په یو صنف کې. نو هغه وخت کې ما وویل چې واو دا زموږ غټ افتخار ده چې موږ یو افغان دې وخت کې موږ سره د یو ایجوکیشن بورډ کې استاده ده. بس دا وخت ده تېرېږي او اوس نوي کدرونه ډېر دي. انشاءالله چې دا هغه ځایونه به یو اندازې پورې بېرته ډک کړي او تش به پاتې نه شي. البته دې ته لږ کار غواړي او لږ انسجام غواړي چې موږ انشاءالله په هغه کار باندې را روان یو. دلته نوي انجیوګانې او کمیونټي ارګانیزیشنونه لکه غاټول، لکه کاناډا افغانستان فاونډیشن او څه نور چې نوري صاحب هم پکې کار کوي او مخکې څه یادوري مو کوله. دا ټول اوس په اوتاوا کې او په کاناډا کې فعال دي. نو دا فعالیتونه ته به دوام ورکړو. دا خصوصا د ژبې مسله چې د ژبې د بین المللي ورځ وه. البته دې باندې د ژبې باندې به هم څه کارونه وکړو او نور کلتوري مسایلو باندې. بیا هم چون وخت بس کېدی شي کم وي د غاټول فاونډیشن لخوا نه تاسو ټول ته ډېر زیات تاسو نه مننه کوم او تاسو زحمتونو نه ډېر زیات وبخښئ چې په داسې ماښام وخت کې او په دې مصروفه ټایم هم ستاسو واخیسته او خپل نظرونه هم ورکړه او پیشنهادونه وړاندې کړه. خیر ویسئ. کورم آباد. مننه. السلام علیکم. مننه ډاکټر صاحب. ټولو ګډونوالو نه بیا مننه. د خدای په امان.